زه لکه نور خبرې به سره کول غواړم نو ځکه دا د هغه ادبي خدماتو طرف ته خو ډېر نه ځمه خو راځم 1988 کې هغه د نېشنل عوامي پارټۍ جنرل سیکرټري شو جنرل نېشنل پارټۍ 200 کې تقسیم شوه یو د باشانی ګروپ به یې ورته وي د بنګال طرف ته لاړه بل خوا ولي ګروپ چې به یې ورته وي ودي خان والا پارټۍ د هغې جنرل سیکرټري خټک سیټ شو هغې سره د اوټونو اعلان وشو ون یونټ مات شو پاکستان کې د اوټونو اعلان وشو خو خټک صاحب هم د خپلې حلقې نه زموږ د حلقې نه الیکشن ته ودرېدو دا 1988 الیکشن کې چې خټک صاحب ګرځېدو نو زه ډېر وړکی وم خدا راته یاد دي موږ ورپسې منډې وهلې هلته ورته چاوې عبدالحق مولانا د حقانیې هغه مقابلې ته وي لاړم هلته دې خټک صاحب ته وچاوې چې هغه نوینه هغه د ما استاد دی هغه راباندې ډېر محترم دی زه هغه پسې خبرې کول نه غواړم عمدا یوه خبره د دې الیکشن د ناکامۍ سبب جوړ شو ځکه چې الیکشن کولو الیکشن کې به هغه پسې خبرې نه کولې نو خلکو دا پروپاګاندا شروع کا مولایانو چې د خپل استاد خلاف شاګرد ویلار دی خټک صاحب الیکشن وبیلرو خو هغې سره پاټۍ کې خو دلته ذکر وشو چې درې کاله پس په لیاقت باغ کې چې کله ډزې وشوې د هغه وخت حکومت ډېر پښتانه خو په وینو باندې ولاړل خو خټک صاحب د پاره دا فیصله وشوه چې دی افغانستان ته لاړ شي د 1983 نه تر یو کم نوي پورې هغه دا 18 کاله 14.5 کاله په افغانستان کې تیر کړل ډېرو کمو خلکو ته دا پته ده چې خټک صاحب تر یو کال مخکې پورې خپله ډایري باقاعده لیکلې ده رونانچه یې لیکلې ده او په هغې کې 18 کاله د افغانستان دا چې دي دا 9 اته 9 ډایرۍ له ورسره پرتې دي خو زړه پورې ډېرې جوختې نیسلې وې څومره ځله مې ورته مینه دې وکړې ډېرې مینه دې مې ورته وکړې چې هغه ډایرۍ مې راوباسه چې په خپل ژوند باندې چاپ کړي هغه نه چاپ کولې ولې نه چاپ کولې څو ځله مې ورسره پرې بحث کړی دی په دې کې ډېرې داسې خبرې دي د ما د مرګ پس ته چاپ کوي خیر دی خو د ما په ژوند مه چاپ کوئ زه کم از کم د هغې خبرو جوابونه او صفایانې نشم کولی په هغې کې به درته یو درته کې ډېر د بره پښتونخوا نه خلک وینمه نو د تاسو سره ریلیټډ یو خبره به ته وکړم دا 18 کاله کې ډېر څه وخت چې د داود خان بادشاهي وه نو هغه وخت کې د خلکو ذهن کې یو دا دغه وه چې داود خان د نېشنل پارټۍ ته بلوچو پښتنو ته هلته کې ډېر مېلمستیاګانې هم ورکوي د غم ورکوي د هغه په دې اخري کالو کې د ذوالفقار علي بھٹو چې دلته د پاکستان وزیر اعظم و هغه او د داود خان منځ کې میټینګونه شروع شول ذوالفقار علي بھٹو د پښتونستان په مسله باندې چې څه فایلونه د پېښور په آرکشیو کې پراته وو هغه ټول یوړو یو نیمه میاشت دا هغه سټډي کړي دي ما هغه فایلونه خپله کتلي دي چې په پنسل باندې پې نښې وتي دي هغې د پسته د دې چې میټینګ وشو په میټینګ کې چې هر څه شوي دي خو داود خان تاسو ته خو به یې وي چې د پښتونستان مسله زه ژوندی ساتم خو په اصلي کې بیا داسې نه وه خټک صاحب په ډېر خفګان باندې په خپل شعرونو کې هغه شعرونه د هغې یو کیسټ دی چې ما سره شته د هغه په خپله وه هغې کې ډېر په ژړغوني آواز باندې دا ویلي دي دا کابل دے درور کور دے کدا مصر بازار گئے دے دا کابل دے درور کور دے کدا مصر بازار گئے دے دا ممبئی دا غدا پاگے کی گلہ کڑی دا چے درور کور کی دما پسر باندې سودا وی لکھو ما وی لکھ خرسا وی تاسو لگی ائی زکہ چے با اوی معاہدو کی دا خبر اوس وا چے داود خان او کہ دنگا پشتانو بلوچ پدے کہ پورو کی بند کی او اغا کوم کوم وقت ور سره کوي یا کوم امداد ور سره کوي اغا باندې کوي نو اغا وی وی دین پسته دا اوم ویلی دی دا یو بل په خپل आवाज دا ویلی دی نو دا په کوم شخص وبم نشي کولای چې دا خټک سره نه ورچا ویلی دی وی دا دویم دا کې بیا ټول کې سکړي چې سحر مې یار غرمر عبادت مخام رکیب شو سحر مې یار غرمر عبادت مخام رکیب شو ځکه چې په مخام یې باندې کور رستل نو دا ټول کې سې جی دی او د شتنه دایره نه دی او خټک صاحب خو هغه وخت لیدلی وې چې په افغانستان کې ډېر انقلابونه راغلي دي زه خپله د سنګین دلته ناست دی دلته مې اوس همدا یادوله زه وړکی وم کالج کې د ما چوکیانې وې نو لاړم کابل ته او د تاریخ د شاګرد په حیثیت سره کوم کنټمپرری ریسورس چې وي هغه ډېر مستند ګڼلی شي شوروویان چې کله کابل ته راتلو نو زه هغه خپله په کابل کې وم د هغه نه دوه درې ورځې مخکې تللی وم خټک صاحب سره ناست وم دا هغه دغه طرف ته اوس راځم هغه ذاتي مشاهداتو ته هغه هغې خبرې کولې لګیا وم لکه ما سره د کور کلي د دغه خبرې کولې نو دې کې یو ډګروال صاحب بهر ناست و
اوس خبره دا دی امین سے وختو اغور سره خبره کول غشتو خټک سے بس خپل زکه چې کور نو خوش پاله سکاله بندل سکاله شي چې سو د کور سره ملاقات خو نو شوه نو ما دی ورو ورو سيزونو ته پوس کولو نو اخر کې د ګروان سے لګډر وخت تیر شو دا غوسه شو د چې غوسه شو نو ورته چې ها زه چې څنګه ولیدم وی هم که څنګه ضروري خبره بکایدې دی دغه ته جوړه راغلې ده دا میډیکل ته جلال آباد ته یا ماسکو ماسکو ته بزی نو خټک سے ورته بخندا شو ورته چې نه دا زړه دا ډاکټر علم پښتک فوټو کې محدود دی او زه غواړم چې دا خلک د داسې علم زده کړي چې دا ټول انسانیت ته تر نه استفاده وکړي شي یا په کار راتلی شي دا د هغه خپل ویژن او دا د هغه خپل یو نظر وي اوسې د پاره د پاکستان ته واپس راتګ خټک صاحب ته ډېرې لوی لوی عہدې ملاو شوې یو خو سینیټر هم شو هغې نه مخکې هغه ایم این اے د نیشنل اسمبلی د پارلیمنټ ممبر و د نواز شریف دور و دې ده کې یو بله خبره کول غواړم یا صاحب تاسو ناست یئ او زه بیا د دې ګواه ځکه یم چې اختر په دویم ورځ ورته ورغلی وم د اختر مبارکۍ ته خټک صاحب کور نو ایمن د ما ورور هم دی ملګری مې هم دی انځور مې هم دی هر څه هر څه زه هغه سره ناست وم دې کې چې موږ څنګه راوتو نو خټک صاحب رالو دې ګلۍ کې رالو او زه یې د لاسه همداسې راټینګ کړم و مبارک شه پښتونخوا مې ورته وګټله دا هغه وخت دی چې نواز شریف اوټونه ګټلي وو خو دی لا وزیر اعظم شوی نو د اختر په دویم ورځ ولی خان ته ولی باخ ته دی راغلی و اختر مبارکۍ ته نو ولی خان ته یې وویل یار صاحب دی به تر خوا کښي ما ته خو خټک صاحب ان پان په هغه سات دا خبره وکړه یعنې ګنټه پس وی چې نواز شریف ورته ووایي چې وایه تاسو غواړئ تاسو د اتحاد دپاره مونږ سره د تاسو څه خوا اشاد دي ولی خان ورته وویل چې یاره مونږ خو بس څه داسې دغه یو ځل ووایي دویم ځل یې وویل چې درېیم ځل یې وویل نو ولی خان ورته وویل چې یاره مونږ خو دوه مسلې دي یو دا چې کالاباغ ډیم نه منو او بل دا نوم مسله مو ډېره دغه شوې ده چې شمال مغربي سرحدي صوبه تر اوسه پورې راته یاي دا خو د 1901 د کالونیل ورځو د غلامۍ د ورځو نوم دی نو دا نوم بدلول غواړو پښتونخوا ته نو نواز شریف ورته وویل چې یاره دا پښتونخوا څه شی دی زه خو دا نشم ویلی زه د پنجاب سړی یم او پښتونستان ولې نه دا خوا کې راسره افغانستان دی خوا ازبکستان دی ترکمانستان دی تاجکستان دی نو پښتونستان دی شي که نه ولی خان ورته وخندل ورته وایي چې دا یاره که تاسو کولی شئ نو ویکوئ مونږ کوته ځکه نه یو چې پښتونستان ناست یې تاسو لرې لرې تختئ بیا هغه ورته وویل نه نه بې غمه اوسئ زه به یې درته وم پښتونستان کومه هغه نه وعدې وې د نه نوزونه او نه د غم خو دا هم هغه وخت کې خټک صاحب چې څومره خوشحاله په دې خبره باندې وویل چې دواړه خبرې مو وګټلې دا داسې قسم ته خبرې چې دي په دې خو کتابونه لیکلی کېدای شي خو یو څیز علي خان مسعود مخکې هم ذکر وکړو او دا سیز نن هم لکه د انور غوندې ښکاره دی چې خټک صاحب په هغه سیاستدانانو کې نه دی چا چې مال پیدا کړی دی د نواز شریف سره د دوستۍ په ورځو کې هر چا به وي چې خټک صاحب ته 50 کورونه ویل کړل خټک صاحب ته 60 کورونه ویل کړل خو د مونږ باندې خلک څوک چې هغوی سره نږدو وو یا دا هغې ته پته ده چې کله دی به په سینټ هغه تنخواه به ده ته راتله ځکه چې هلته د پارلیمنټ ممبرانو تنخواه وي کله چې به د یوې میاشتې تنخواه له دویمې میاشتې ته به لږه لیټ شوه یو ځل بهر د اتلي تنخواه یې نه واخېستې نو مونږ ته پته ده چې دی را دی هغه هغه څنګه هغه بله میاشتې څنګه تېروله 15-16 ورځې پرې څنګه تېرې شوې وي نو چا سره چې مال وي چا سره چې پیسې وي هغه خلک هغه پیسې اخر چرته وي او چرته نه وي وخت وښیله چې نه خټک صاحب چرته غلا غلطي کړې ده او نه پرې څوک دا ثبوتولی شي چې د فلان هېڅ طرف سر ټیټ کړه یو ځل ورته هم داسې بېروزګارۍ د لاسه تنګ شوی او د ایمن لپاره مو ورته ووایي دا خبره مې اوس هم یاده ده ما ورته چې اجي غلام محمد ګلور د ریلوی وزیر دی ایمن ایم فل کړی دی نو زه ته وایه کله چې دا ایمن نوکر شي نو په غوسه کې راته ووایي چې ایمن یوازې یو ایمن لري د پښتنو 2000 بچي چې دي دا په دې کوډي په دې نوخار کې بلکې ایمنان بېروزګاره ګرځي که زه ټول نوکران کولی شم خو ورته به ووایم او هغه نه شي کېدی چې نه شي کېدی نو نور ته څنګه بېروزګاره ګرځي یو ایمن هم د پکې بېروزګاره ګرځي